قدر مرو په سکرین باندې چې تاسو کوم دا ویډیو ګورای کنه نو پدې کې زمنګ ته پار ډېر اهم پیغام دی پدې کې تاسو ګورای چې د مشر راضی د دوو کشرانو جګړه دا پخپلو کې چونکې د وړو کاروم د غي چې سات لروږي او سات لورانی نو پدغه ماحول کې چې یو د دوو ماشومانو جګړه دا او یو مشر راضی د غي خلاصې په ډېر منظمه طریقه او په ډېر خولي طریقه باندې کوي نو پدې کې یو ډېر د سولې یو ډېر د امن او یو ډېر خولي پیغام دی زموږ د پاره تاسو به د پښتنو په معاشره کې کتلې چې دلته زیاتې جګړې دښمنۍ تر غنۍ چې کوم دی هغه په صرف په دغه خاطر باندې کیږي چې ستا ماشوم راولګي زما ماشوم ووایي نو زه ورشم هغه ستا ماشوم ووهمه او چې کوم دی نو په دې سره چې کوم دی بیا هغې نه یو لویه قصه جوړه شي یو لویه دښمني ته جوړه شي او په هغې کې بیا هغه تربګنۍ هغه دښمني چلیږي او په هغې کې دنیا د خدای خلک مړ شي ګورئ زمونږ په دې معاشره کې په وړو وړو خبرو باندې بیا په خصوصي توګه باندې په روژه کې ډېرې زیاتې جګړې کیږي د هغې لوی عمل دغه چې د انسان دماغ چې کوم دی کار ونه کړي او شیطان په انسان باندې غلبه شي چونکې دا خبره هم ټیک ده چې شیطانان په روژه کې تړلې شوي خو بیا هم د انسان هغه خپل نفس او هغه خپل شیطان دومره زورور شي په هغه باندې چې د هغه ذهن او د هغه زړه کار پرېږدي او هغه د یو لوی علمي ښکار شي زمونږ په معاشره کې اکثر که تاسو ګورئ ستاسو په کورونو کې ستاسو په کلیو کې به څومره دښمنۍ داسې وي چې هغه به د وړو نه جوړې شوي لکه داسې وي چې اکثر واړه خپلو کې جنګ جګړې وکړي د هغه بیا خبره مشرانو ته لاړه شي او د هغې نه یو لوی فساد جوړ شي نو په هغې کې بیا دښمنۍ پیدا شي خو هماغه واړه که تاسو نوټ کوي یوه شیبه وروسته هغوی په خپلو کې ښه په مینه ښه په خوشحالۍ چې کوم دی واغرانګې خپلې لوبې کوي اسې دغه ویډیو زما له نظره تېره شوه نو په هغې کې یو ډېر زبردست یو ډېر د مینې یو ډېر د سولې پیغام دغه و چې د وړو په سر باندې جګړې نه دي کور په کار هر کس له هر یو والد صاحب له دا خبره ضروري په کار ده چې بایي هغه خپل ماشوم کنټرول کړي داسې نه چې بایي جګړه شروع د ته ورشي خپل ماشوم پرېږدي او د بل ماشوم ووهي داسې هم نه ده او مشرانو له هم دغه په کار دی چې بایي د خپل وړو باندې خصوصي طور باندې نظر وکړي ځکه چې نن سبا کوم حالات دي نو په هغې کې ډېر زیات چې کوم دی زه به دا خبره وکړم چې د ماشومانو د لاسه یا ماشومان کوم طرف ته لاړه ډېر واړه چې کوم دی نشو طرف ته لاړه ډېر چې کوم دی غلطو حرکاتو طرف ته لاړه د هغې لوی عمل دغه دی چې د هغې په کور کې د هغې نه تپوس نه کیږي نو دغې خبرې ته لږ ستاسو پام راګرځول غواړم چې د وړو په سر چرته هم په خپلو کورونو کې ګوره هم د دې وړو د لاسه په کورونو کې خواږه خواګرونه د یو ابۍ دادا زامن چې کوم دی غوران شي خو همدغه ماشومان چې یو څو لمحې پت بیا په خپلو کې ښه په مینه ښه په خوشحالۍ باندې چې کوم دی نو لوبې کوي نو ډېر زیات احتیاط کول پکار دی او داسې کار پکار دی چې مطلب پښتو کې متل دی و چې نه سیخ وسوځي او نه کباب نو پکار ده چې مونږه سوله مونږه روغ په داسې طریقه باندې وکړو لکه څنګه چې په دغه ویډیو کې تاسو وکتل چې دغه مشر ډېر په زبردست او ډېر په ښکلي انداز باندې دغه دواړه ماشومان چې کوم دی په خپلو کې سلا کړه رضا کړه او دواړه یې وشړل نو کچرې مونږه په دې باندې عمل وکړو نو په دې کې زموږ دپاره ډېر ښکلی پیغام د ورورولۍ د مینې د پښتونولۍ پیغام دی چرته هم د ماشومانو په سر باندې جګړه نه دي کول په کار هم د دې ماشومانو د جګړو د لاسه چې کوم دی ډېر ښه کورونه وران شو ماشومانو مغه دي ماشومان خو بس سات له روغ سات له وران سات له روغ سات له وران په دې وایي چې هغه پښتو کې یو متل بلم دی وایي چې د وړوکي په ژړا او د خر په خرڼا پسې به نه ځي کنه نو دغې ته لږ احتیاط په کار دی او بس الله پاک دې په مونږ او تاسو باندې خپلې پردې راواچوي مونږ هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ اباد او خاد او بریالي اوسئ